پښتنه کوم پښتنه کوم که بیا هم نه کوي خپل تاوان کوي وروره. نو اوس یو څه مسایل پر سوالونه سوي دي. اوله مسله دا سوي ده چې وایي زه ولاړم ډاکټر ته د سیرون مې ولګوي نو دلته یو سولوشن ټیپ ورته وایي ټیپ ورته وایي دا بینډیج ورته وایي دا یې ولګوي. نو زه اوس پر دغه باندې مسا کولی شوی که نه سوی وو که هغه خلاصېده تاوان درته لري دا ټیپ خلاصېده دا ټوکر خلاصېده دا تاوان درته لري نیسی کولی نو بیا پر هغه مسا ته کولی شوی او که تاوان نه درته لري نو باید چې خلاص کړې که نه بیا ستا اودس نه صحیح کېږي نو پر هغه باندې مسا وکړه که تاوان لري. او بس دا وایي چې تا دا پوښتنه وکړله چې هغه چې زه اوبه هم پر واچوم بیا هم تاوان لري معنا چې مسا هم پر وکړم بیا هم تاوان لري. نو په داسې حال کې علما لیکلي دي الله تعالی دې دوی ته جنت الفردوس نصیب کړي وایي که مسا هم تاوان درته لري ولې بعضې وخت دا لنجېده دا ټوکر ته دا هم زخم ته تاوان رسوي نو دې ځای باندې مسا هم بخښل شوې ده ته بې مسا یې هم بله خپل اودس چې تازه که هغه ځای کار مه لره اودس چې صحیح